د انعکاس رادیو درنو اوریدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. په دې هیله چې تاسو ټول درانه اوریدونکو براته روغ او جوړ اوسئ. زه یار محمد پردیسیم او تاسو ته د انعکاس فرهنګي مجلې ادبي خبرونه وړاندې کوم. په نن خبرونه کې برا سره واوري چې له ازبکستان سره فرهنګي اړیکې پراختیا مومي. محمد طاهر زهیر وایي د خصوصي برخې له همکارۍ پرته د سینما وده ناشونې ده. د واټونو د نومولو یو شمیر پیشنهادونه وڅېړل شول او محمد طاهر زهیر وایي د تاریخي ابداتو ساتنه او ترمیم د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت په کاري لومړیتوبونو کې ځای لري. د دې ټولو فرهنګي خبرونو بشپړ جزئیات به وروسته په خبرونه کې واورئ. د شپېلې په اړه ښکلې هنري راپور هم درته لرو. له ښه شاعر او لیکوال حامد غورزنګ سره د اوسني عصر د شعر پر روان وضعیت خبرې اترې لرو. د شهید ملالې میوند ژوند او فرهنګي هڅو ته لیکل شوی نظم هم دراوړو او د خبرونې په وروستۍ برخه کې به درته د تیرې اونۍ تازه چاپ شوي کتابونه دروپیژنو او د خبرونې په پای او وروستۍ برخه کې به درته زما همکار شرافت حماس د تیرې اونۍ تازه چاپ شوي کتابونه دروپیژني. نور مطالب وروسته خو په پیل کې د تیرې اونۍ فرهنګي خبرونه ل خپل همکار توفیق الله نادی څخه اورو. فرهنګي خبرونو ته ستړي مشي. له ازبکستان سره فرهنګي اړیکې پراختیا مومي. د افغانستان لپاره د ازبکستان د جمهور رئیس د ځانګړي استازي په مشرۍ افغانستان ته د هغه هیواد یو لوړ پوړی پلاوی راغلی دی. دغه پلاوی هرات ته سفر وکړ او هلته یې د امیر علي شیرنوایی مقبره او بڼ وکوت او د هغه په ترمیم او سمسورولو کې د مرستې ژمنه وکړه. پلاوی د اطلاعاتو فرهنګ وزارت د سرپرست په ملتیا کابل کې بابر بڼ وکوت او بیا یې په هغه میلمستیا کې ګډون وکړ چې د اطلاعاتو فرهنګ وزارت سرپرست د دوی په ویاړ د بابر بڼ په رستورانت کې جوړه کړې وه. داسې ښکاري چې د افغانستان او ازبکستان ترمنځ اړیکې په تیره بیا فرهنګي برخه کې وده او پراختیا مومي. د باختر اژانس مفسر دا موضوع څېړلې ده او داسې لیکي: د ګاونډیو او د سیمې د نورو هیوادونو سره د اړیکو پراخول د افغانستان اسلامي جمهوري دولت د کاري اجنډا په سر کې ځای لري. جمهور رئیس تل پر سیمه ییز اتصال ټینګار کړی دی او د افغانستان موقعیت د سیمه ییز اتصال لپاره یو ښه فرصت بللی. پر سیمه ییز اتصال کې ازبکستان هم ځانګړی نقش لوبولی شي. ازبکستان د افغانستان یو شمالي ګاونډی دی او پر آمو سیند جوړ شوی پل دواړه هیوادونه له یو بل سره نښلوي. افغانستان او ازبکستان په اقتصادي، سوداګریزو او فرهنګي برخو کې د همکارۍ د پراخولو لپاره ښه امکانات او ظرفیتونه لري چې د دغو دواړو ګاونډیو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د پراختیا لپاره ستر ارزښت لري. هغه د دواړو هیوادونو د حکومتونو او مشرانو پیاوړي سیاسي اراده ده. هم د افغانستان جمهور رئیس او هم د ازبکستان جمهور رئیس د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي، سوداګریزو، ترانزیټي او فرهنګي اړیکو د ودې او پراختیا کلک غوښتونکي دي. د دوی دا دریز مرسته کوي چې دواړه لوري د همکارۍ او د پراختیا پر ستراتیژۍ کار وکړي. په فرهنګي برخه کې هم دواړه هیوادونه ګڼ مشترکات لري او دا مشترکات د ښو همکاریو لپاره مناسب بستر برابروي. د امیر علي شیرنوایی د مقبرې او شاوخوا بڼ په بیا رغونه او جوړونه کې د ازبکستان د همکارۍ او مرسته د فرهنګي اړیکو په وده کې یو ښه پیلامه کیدی شي. همدارنګه دواړه هیوادونه کولی شي یو شمیر ګډې فرهنګي پروژې هم تر لاس لاندې ونیسي، لکه د کتابتون، د لاسي صنایعو نندارتون، د ملي خوړو نندارتون، د موسیقي ګډ پروګرامونه، ګډ کنفرانسونه، ګډ جشنونه او نور. همدارنګه د عرفان او تصوف په برخه کې هم ګډ پروګرامونه تر لاس لاندې نیول کېدای شي. د افغانستان د فلم صنعت په برخه کې همدارنګه د تاریخي سیندونو د ژغورلو او تاریخي ابدو په ژغورلو او ترمیمولو کې د ازبکستان همکاریو ته اړتیا لري. غښتلي سیاسي اراده شتون لري او باید له اوسني فرصت د همکاریو د پراخولو لپاره هر اړخیزه ګټه واخیستل شي. اوس چې یو تاریخي فرصت برابر شوی دی چې د افغانستان او ازبکستان ترمنځ اړیکې د نورو لپاره یو ښه بیلګه کیدای شي. محمد طاهر ظهیر وایي د خصوصي برخې له همکارۍ پرته د سینما وده ناشونې ده. د اطلاعاتو فرهنګ وزارت د افغانستان د فلم ملي جشن یعنې لاجوارد ملاتړ کوونکي او تمویلوونکي وستایل. په همدې مناسبت غونډه د اطلاعاتو فرهنګ وزارت د مشرتابه هیئت، یو شمیر فرهنګي شخصیتونو او د سینما د هنرمندانو په ګډون د اطلاعاتو فرهنګ وزارت د افغان فلم د ریاست په نوښت جوړه شوه. په دې غونډه کې د اطلاعاتو فرهنګ وزارت سرپرست په خپلو خبرو کې د افغانستان د ملي جشن لاجوارد د ملاتړ کوونکو، تمویل کوونکو او جوړونکو څخه مننه وکړه او په ټولنه کې د هنر او د
سینما د هنرمندانو رول مهم وباله. د اطلاعات او فرهنګ وزارت سرپرست د هیواد د سینما د هنرمندانو د کارونو په تیره بیا د لاجوار جشن په جوړولو کې د هنرمندانو د زیار په قدردانۍ سره یاد کړ، او له خصوصي برخې څخه یې غوښتل چې د سینما هنر د ودې او سینماګانو د جوړولو په برخه کې پانګه اچونه وکړي. محمد طاهر ظهیر وویل د خصوصي برخې له همکارۍ پرته د سینما د برخې وده او پرمختګ ناشونی دی. هغه د فرهنګ او سینما هنر په وده او پرمختیا کې د خصوصي برخې رول ارزښتناک وباله، او د سینما په برخه کې له پانګه اچونې سره یې د اطلاعاتو فرهنګ وزارت ملاتړ څرګند کړ او ټینګار یې وکړ چې د سینما د هنرمندانو او د هیواد د سینماګرانو په همکارۍ د سینما د هنر د عالي شورا د جوړولو په خاطر یو طرحه چمتو شي. دغه راز د اطلاعاتو فرهنګ وزارت د فرهنګ او هنر معین پوهان محمد رسول باوري په خپلو خبرو کې له هغو کسانو څخه چې د افغانستان فلم د ملي جشن یعنې لاجورد په جوړولو کې هڅې کړې دي قدردانی وکړه، او هیله یې څرګنده کړه چې په راتلونکي کې هم دغه شان جشنونه په زیات پرتم سره جوړ شي. په دې غونډه کې د افغانستان فلم د ملي جشن یعنې لاجورد د جوړولو مدیر مریم جهانبین خبرې وکړې او وی ویل چې دغه جشن د دولتي او خصوصي برخې د سینماګرانو ترمنځ د ګډې همکارۍ فضا جوړه کړې ده، او د دغه جشن جوړول یې د هیواد د سینما په برخه کې ښه بریالیتوب وباله. په همدې ترتیب د افغان فلم رئیس سهرا کریمی په خپلو خبرو کې په هیواد کې د فلم او سینما د صنعت د ودې په لار کې د دغه جشن جوړول ارزښتناک وبلل، او له هغو کسانو او بنسټونو څخه چې د دغه جشن په جوړولو کې د افغان فلم له ریاست سره همکاري کړې ده مننه وکړه. د دغه غونډې په بهیر کې د افغان فلم د وروستیو فعالیتونو مستند فلم نندارې ته وړاندې شو، او دغه راز د دغه جشن ملاتړ کوونکو او تمویل کوونکو ته ستاینلیکونه هم ورکړل شول. د واټونو د نومولو یو شمېر پیشنهادونه وڅېړل شول. د اطلاعاتو فرهنګ وزارت سرپرست محمد طاهر ظهیر په مشرۍ د واټونو د نومولو کمیسون غونډه جوړه شوه. د باختر اژانس خبریال د خبر له مخې په دغه غونډه کې د کمیسون غړیو د واټونو د نومولو په اړوند له مرکز او ولایتو څخه هغه اته پیشنهادونه چې دولتي او غیر دولتي بنسټونو دغه کمیسون ته استولې دي وڅېړل، او د هر یو په اړه یې لازم تصمیم ونیو. وروسته په غونډه کې د واټونو د نومولو کمیسون د کار او چارو د ښه والي په موخه د یاد کمیسون د څلور کسیزې کمیټې غړي موظف شول چې د واټونو د نومولو کمیسون د طرزالعمل د بدلون او تعدیل په اړوند کار وکړي او پایلې یې راتلونکي غونډې ته وړاندې کړي. د غونډې په پای کې د اطلاعاتو فرهنګ وزارت سرپرست د چارو د بهیر د ګړندي کولو په خاطر د کمیسون د غړو پر حالو ځلو ټینګار وکړ. او وروسته خبر مودا چې محمد طاهر ظهیر وایي د تاریخي ابیداتو ساتنه او ترمیم د اطلاعاتو فرهنګ وزارت په کاري لمړیتوبونو کې ځای لري. د اطلاعاتو فرهنګ وزارت سرپرست محمد طاهر ظهیر د هلمند د اطلاعاتو فرهنګ له رئیس حمیدالله ویاړ سره وکتل. د کتنې په پیل کې حمیدالله ویاړ د ښاري خورلنډې د همکارۍ هوکړلیک د لاسلیک کولو په اړه چې د افغانستان د ښارونو ترمنځ د ښاري خورلنډې د اړیکو د رامنځته کولو په اړوند د افغانستان د اسلامي جمهوریت د جمهوري ریاست د عالي مقام د لارښوونې پر بنسټ د چاریکارو او لښکرګاه ښارونو ترمنځ د لندۍ په 13مه په چاریکارو ښار کې لاسلیک شو معلومات ورکړل. ویاړ دغه راز د تاریخي آثارو په ساتنه کې د هلمند لپاره په سوار مالی کال کې د سیمه ییز موزیم د ودانۍ جوړولو، د درې تاریخي ابیدو د ترمیم، په لرغونو ساحو کې د کیندونو د کتابتون د جوړولو، د بوست کلا د برجونو د ترمیم او د انګړ دیوال د جوړولو، او د راتلونکي مالی کال د بودیجې څخه د بوست کلا د کیندونو پروژې په اړوند خبرې وکړې. د هلمند د اطلاعاتو فرهنګ رئیس د ادارې ودانۍ او د علمي او فرهنګي سیمینارونو د جوړولو لپاره د کافي تخصص د نشټوالي او تجهیزاتو د کمښت یادونه وکړه، او د جمهور رئیس په منظوري لومړی درجه ولایت ته د هلمند د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست د تشکیل د لوړولو غوښتنه وکړه. وروسته د اطلاعاتو فرهنګ وزارت سرپرست محمد طاهر ظهیر د چاریکارو او لښکرګاه ښارونو ترمنځ د ښاري خورلنډې هوکړلیک د لاسلیک کولو د مبارکۍ په ترڅ کې د ملي یووالي د روحیې د پیاوړتیا، د هیواد د ولایتونو د متنوع فرهنګونو د پیژندلو، او د افغانستان د بیلابیلو ښارونو ترمنځ د اړیکو د ټینګښت لپاره دغه شان هوکړلیکونه مهم وبلل. د اطلاعاتو فرهنګ وزارت سرپرست زیاته کړه چې د تاریخي ابیداتو ساتنه او ترمیم د اطلاعاتو فرهنګ وزارت په کاري لومړیتوبونو کې ځای لري. دغه راز په راتلونکي مالی کال کې د هلمند د ادارې ودانۍ د کار د پیل ژمنه وکړه، او په لنډ ممکن وخت کې د هلمند د اطلاعاتو فرهنګ ریاست د پیشنهادونو او د ستونزو د څیړلو په اړه اړوندو ادارو ته لارښوونې وکړې. هغه اله چې د ګوتو په هنر درې موسیقي ارغغونه تولیدیږي، د پچیراګام ولسوالۍ اوسیدونکي حضرت نبی حلیم له تیرو شپږو کالو راهیسې، او شاه محمد خان بیا له 15 کالو راهیسې د شپېلۍ په ژبه خوږې نغمې غږوي. وایي دا یو هنر دی
او په دغه برخه کې د دوی لارښود نه و بلکې د شوق لمخې یاده کړي. حضرت نبی وایي د مازیګر لمر پریوتو مخکې خپل ټاکلي ځای ته ځي او شپېلې غږوي، خو د دغې شپېلې نغمې په اورېدو سره د کلي هغه ځوانان چې مینهوالي دي د نوموړي خواته راځي او خپل ذوق خړوبوي. زموږ همکار جاوید رازمند پرې دا راپور چمتو کړی، راځئ په ګډه یې اورو. د یو مین د یاد شیبې. د مازیګر زیړې لمر او د خاموشۍ په دې شیبو کې د شپېلې دا خوږه نغمه د تیر هغه وخت یاد تازه کوي چې کلی کې به مینو د بام له سره او یا هم د غرو په لمنو کې لرمې سره روان شپونکي غږوله. حضرت نبی هم خپل تیر یادونه د شپېلې په دې نغمه تازه کوي، هغه چې د هنري ګوتو په وسیله یې د نغمې تال برابروي. حضرت نبی وایش پک کالا کیږي چې د شپېلې غږولو هنر یې زده کړي. بس ملګری باز یو دوسر تراغل یاد سي لارونه سو کی راتاو شي د شپېلې غږ ور باندې خو لګي. نو زما شاته ناس یار سره څنګه ناس ما ورته فکر نه د شپېلې د سي والا د شدیدی تاثیر په هر چا باندې او د سړې باندې چې هغه وي سي شپېلې مې نه خوخيږي کنه، نو د دې تاثیر چې د زیات دی بیا زیات چې دی بیا په عاشقانه باندې زیات دی. د شپېلې غږول آسانه کار نه دی، خو یادول یې له دغه هنر سره مینې پورې تړلې خبره ده، ځکه خو شاه محمود هم له تیرو 15 کالو راهیسې د شپېلې له سینې راښکونکي نغمې راباسي، هغه چې ترې راټول ملګري د ده هنري ګوتو ته زیر دي. شاه محمود وایي د شپېلې غږول خپل وخت لري، چې ځینې یې د شپې په خاموشۍ کې غږوي او ځینې یې بیا زیړ مازیګر چې د لمر وړانګې د ځمکې له لمنې د غرو پر خوا ورټولېږي د شپېلې له تنې آهنګ لرونکي غږونه راوباسي. دا چې په کوم ټیم کې تبه د جوړې او د اکاډې ګپ شپ ځای بس په مغې ټیم کې خوان کوي، خو د شپې ښه خوان کوي. چې شپې وي ماخوستان یا چې شپې چې هر څه ټیم وي ښه خوان کوي. نور دغه مازیګر کې داسې غلي ځای کې وته ناسې لکه دا موږ چې اوس ناسې وته او تاسې راغلی دغه ځای کې دی ښه خوان کوي بس چې غږیي. دا په جلال آباد ښار کې د آهنګرانو کوڅه ده چېرته چې شپېلې پلورل کېږي. 50 محمد نادر له تیرو 15 کالو راهیسې په دې کوڅه کې هټۍ لري، خو په دې کوڅه کې یوازینی محمد نادر د چین له ګاونډي هیواد پاکستان څخه شپېلې د پلور لپاره راوړي. هغه وایي د پخوا په پرتله یې اخیستونکي ښه شوي دي او هغه خلک یې اخلي چې په لریو پرتو سیمو کې میشت دي. پخوا داسې خلک شوقي نه و، خو اوس هغه جنګ وخت دی که نه، خلک جنګ ځپلي دي، دا شپېلې زیات اخلي، هو ډېر اخلي و که نه، دا طرفونو کې ډېر داسې ترجیح څنګه وایي. شاعرانو هم د شپېلې هنر په خپلو شعرونو کې یاد کړي او هنرمندانو د موسیقۍ له نورو آلو سره د شپېلې نوم له حنجرو په خواږه انداز را بهر کړی دی. د شپېلې د هنر په اړه ویل کېږي چې دا هنر د بنگلاديش هیواد د نوموتی شپېلې غږونکي رابندرا ناټ ټایګور 59 وه او نوموړی پکې د پوره مهارت خاوند و، خو اوس د هغه تخلیق شوی هنر دومره پراخ شوی چې په افغاني ټولنه کې لا هم په لریو پرتو سیمو کې غږونکي او مینوال شتون لري. جاوید رازمند، انعکاس رادیو ټلویزیون، ننګرهار، پچراګام ولسوالۍ. د خشیر لپاره د شیر نقادان او پوهان زنی تو کی چی پکې خیال، ادراک او احساس شامل دی غره بولی او وایي ک شیر ته هم دی رخت جامع وګنډلې شي، د خشیر توم نه پکې زیاتېدلې شي. د شیر د ښکلا لپاره د بدی صنایع او بیان علم بل غوښنه برخه ده چې کی څوک بیلګې په شیر کې ځای پر ځای کړي، شیر به یې نه تنها شي پوخ شي بلکې د زمانې له تاړاک به هم وساتل شي او د تاریخ په پاړه به پاتې شي. دا چې د کلاسیکي شاعرۍ غوره برخه کومه ده، د هغه وخت شاعرانو څه څه بیانول او د اوس وخت شاعران څه وایي او وړتیا د کوم موضوعاتو ډیره ده، په نن خپرونه کې همدا پوښتنې له لیکوال او شاعر حامد غورزنګ سره ځواب کړي. راځئ په دې مرکه کې یاورو.
غورزنګ صاحب سلامونه مومنه خبرونه ته ستړي مشهي د کاس فرهنګي مجلل ډیر زیات مننه د پردیس صاحب تاسو ته او د رادیو ټولو اوریدونکو ته سلامونه او خیچاره ډیر مننه کور مودان چې وخت مو ځانګړی کړ خبرونه کې را سره استي لکه څنګه چې وړاندې ما اوریدونکو ته یاد وکړه د شیر په عمق گیګو چې شیر د ټولن لپاره څه غواړي وغه نه برخې څه کېدی شي اوس وخت کې څه روان دي په کار څه دغه مسایل دي چې له تاسې یو بحث پیریان کې ورو پوخا د سیو چې د کلاسیک ادب غوخه نه برخه به عرفانی اړخو یا پټوله کې د خوشال شاعری کې مطالعه کې هغه کې وخه نه برخه د مغول تړاکونو د غوی د ظلمونو د وحشتونو کې سیوي د رحمان په شاعری کې همداسې د عرفانی اړخ نه ونی صاحب په نورو ټولنیزو برخو غږېدلې دي هغه وخت کې هغه مسایل وو اوسنۍ شعر ترازو معاصر ادب ترازو څه په کې تاسې درکړې دي لاغ وروسته چې حمزه بابا شاعري کړې ده تر وسه پورې زما نورې پوښتنې چې اوس څه روان دي بیا هغه بیا وایي ستاسې درک دي معاصر شاعرۍ نه څه دي مننه په ټوله کې چې د شاعري هغه وخت په کتلو باندې حالاتو ته په کتلو باندې چې هغه وخت څه روان وي حالات څه وي دنیا څه غواړي خلک پر کوم خوا روان وي اما هغه دور د کېږي لکه په ټوله کې ویل کېږي چې شعر د افکارو زیږنده ده د خیالاتو زیږنده ده خو په معاصره دوره کې په اوس خصوصا بیا په شلمه یا وشتمه پیړۍ کې په انګلیسي ادب کې چې دی شعر یو څه تغییر وکړ شعر د ژوند پالنې اړخ ته ډېر ځانګړی شو نسبتا دا برخونه لکه تاسو ذکر وکړو د رحمان بابا عرفانی برخه چې دا وخنه ده همدارنګه د خوشحال بابا هغه وخت چې دی لکه خوشحال بابا خو ډېر اړخونه پکې هغه ډېر اړخونه باندې شاعري کړې ده خو ډېر یې چې دا د جنگ او د توري او د مغولو سره دغه وخت د جهاد خبرې کړې دي په معاصر دور کې شیر د ژوند پالنې لپاره دی چې څنګه کولای شو مونږ خلکو ته ژوند خوله کو او خلک په ژوند باندې مین کو لبد امرغه به وایو که څه هم یو څه تغییر زمونږ په معاصر ادب کې شیر یو څه خښوې دی د نور مطالعه د نور ادبیاتو نه د نړۍ سره زمونږ وصل چې دی دا غختلې شوې دی زمونږ شاعري هم د ژوند پالنې په لور تللې ده خو په ټوله کې منګو ګورو یو اړخ د شاعری چې لبد امر غورته وي ډیر ځوانان هغه اماغه په خواني او مسایلو باندې شخن وهي هغه خبره راخلی چې هغه الن کې د وسنۍ اثر ضرورت هم نه ده تاسو ګوري موږ د فورم په لحاظ کې د شیرو ګورو تاسو حمزه بابا ته اشاره وکړه حمزه بابا غزل د عشق نه راوغه سلو غزل داسې اڑسو اڑخیزه یو بیت حماسه یو بیت هغه د عنایي برخه کړله یو بیت تسلسل لکه دی وی بالکل تسلسل لکه دی وی سلام زمون وسنی دور چې کوم دی هغه ماغه د حمزه بابا لار تعقیب کړی د حمزه بابا مکتب چې کوم دی یا د خیبر کوم مکتب چې دی یا د حمید بابا کوم لار چې دا ماغه لار پر مخ وي الن کې دا غ ضرورت وس ډیر نشته دی وس زمون لپاره دا پکار دی تاسو وګورئ که چرته مونږ زمونږ شاعران لیکوالان او هغه څوک چې هغه د ټولنې سره ډېر د ټولنې هغه ممکن نه وتی دي د ټولنې نه ډېر ښه درک اغستل شي هغه کولای شي چې ټولنه د یو ښه بهبود په لور ویسي او یو مثبت پیغام ترې ټولنې ته ورکي او په دې کې چې دی لکه د جنگ نه د لانجو نه د شخړو نه د ورور وژنې نه د دغې ټولو نه دغه شاعري راویستل شي او یوازې او یوازې شاعري د ژوند پالنې لپاره راشي اورزنګ صاحب د شیر د تسلسل لقید نه دراويستو خبره موګړه هغه وخت د سیو چې یو شیر په یو موضوع مطلب شروع شتر پای به مغز خدمت د حمزه له وخت را ورسته هغه د قید مات او شعر د ټول برخو لپاره یا غزل ټول برخو لپاره وقف کا آزاد کړه دغه برخه خښوه یا خنه ډیره خښه ګوري هغه یو فورم د غزل برخه حمزه بابا د سکرل چې ګوري په خوا به د غزل د غختلتیا خبره به واځي په عربي او فارسی کې کېدله لخمر کله چې حمزه بابا راغې تاسو کې د حمزه بابا غزل مونږ ګورو نو مونږ بیل مبالغه دا ویلې شو چې وس له فارسی او عربي نه د
پختو غزل خشوا ډیره خشوا پیغام پکې ډیر خلاړ نو پکار داد چې تسلسل ماتول پکار دی د شعر لپاره او پیغام د شعر چې دی دا باید اوس وګورئ تاسې زمونږ د پښتني ژوند تاسې وګورئ او پښتانه د شعر سره ډیره مینه لري د شعر ژبه په پښتنو باندې ډیر ښه تاثیر کوي نو د دې په ځای چې مونږ ناهیلۍ په شعر کې وایو وینې وایو وژنې وایو نو همدغه مونږ راغستلی شو چې خلکو ته د ژوند له خاطره دا ترسیم کړو چې مونږ څنګه ښه ژوند کولی شو څنګه مونږ پرمختګونه کولی شو څنګه مونږ ساینس کې پرمختګ کولی شو څنګه په نورو برخو کې همدغه د ادبیاتو برخې دي چې مونږ په علمي برخو باندې کار وکړو چې مونږ خلکو له دا پیغام ورکړو چې څنګه مونږ پښتانه کولی شو چې علمي خلک شو نه یوازې دا چې زمونږ ټولنه کې دغه کوم فرهنګونه چې دي یا هغه منفي نوکات چې زمونږ د ټولنې دي هماغه د بیرته په شعر کې راوالو نه د دې پر ځای ښه دا ده چې مونږ په شعر کې مثبتې خبرې خلکو ته وکړو او هغه خبرې چې وایو چې وینې دي د دغه وینو پر ځای باید مونږ د ګلونو کر د مینې کر نورې داسې خبرې وکړو چې خلکو ته یو هیلې پیدا کړي او دغه مسایل مونږ د شعر په ژبه له منځه بیسو غورځنګ صاحب د پخوانیو شاعرانو په اړه باندې تنقیدو د هغوی شعر کې د شعر د ښکلا لپاره ادبي صنایع تر ډیره پیدا کیږي لکه هغه لفظي صنایع دي که معنوي دي یا د بیان د برخې نه که ځینې مسایل دي هغه کنایه ده مجاز دی استعاره ده هر څه پکې لیدل کیږي د اوسنیو شاعرانو په شعر کې په ډیرو کمو کې دا هر څه شتون لري که بیلګې وړاندې کې فرض کا څوک شتون لري هغه که صابر شاه صابر وفات شوی دی اوس وخت کې د ساحل صاحب شعر کې دې مطالعه کړې شته پکې یا نه د کاروان صاحب د ناګار صاحب څوک دي نور بالکل د غزل په برخه کې په کوزه پښتونخوا کې یا که درویش صاحب دی یا که ساحل صاحب دی یا که مرحوم ډاکټر خالق زیار دی کې کرام الله ګران دی رحمت الله در دی دوی او د ډاکټر صاحب شاه صابر د دوی په شاعرۍ کې هغه ادبي صنعتونه ډېر غښتلي دي هغوی دواړو اړخونو ته ډېر ژور سوچ کړی دی هم د لفظ ښکلا ته سوچ کړی دی هم د معنوي برخې دواړو ته هغوی ډېر کار کړی دی او هغه تسلسل ډېر ښه ساتلی دی په دې برخو کې زمونږ په بره پښتونخوا کې وګورئ تاسې دلته هم د ناګار صاحب دی کاروان صاحب دی او دلته ډېر نمونه مونږ نور لرو چې استاد پسرلی دی چې هغه ته د غزل ستوری بالکل ویلی شو پسرلی صاحب د غزل کې د حمزه بابا نه وروسته چې ډېر زیات کار کړی د غزل د فورم لپاره هغه پسرلی صاحب کړی دی او د دوی خو په ټوله کې که زه ووایم د شعر لپاره په اوسني معاصر ادب نړیوال ادب کې چې دی د شعر لپاره احساس چې دی دا ډېر لوی مهم توکی دی چې شعر باید احساس ورلی لکه د ورد ورته جانکیټ د انګلیسي ادب د دوی شاعري دپاره یو تعریف داسې ایښی دی چې شعر باید سړی داسې یو رقم حالات ته ودري لکه مونږ تاسې کله کله وایو وایي دغه پلانکي پام اصطلاب ووي وایي شعر مې واورېده وایي ویښته زما د وجود ودرول غونه میوزیک شو بالکل شعر باید مستقیماً تاثیر کړي د انسان په روان باندې د انسان په روح باندې په شعر کې د احساس خبره چې دا د احساس او عاطفي دا ډیره زیاته ضرور ده د تخیل سره دا به ضروري د اوسنیو شاعرانو په اړه وایي هغوی چې ځوان زلمکي دي په ډېرو ناستو کې برخه اخلي آیا مطالعه نه لري چې په شعر کې د ادبي صنایع په لوی لاس واغږي او را دي شي پکې یا نه د دوی د شعر مطالعه د نه مطالعه وجه همدا کې د شي په شعر کې دا مسایل نشته لبد مرغه مشکل نه ده چې مونږ د دې په ځای چې لوستل ډیرو کې لیکل ډیر او هغه زما په څیر ټول ځوانانو ته دا په کار ده چې مونږ لوستل ډیرو کو د شعر لپاره لوست ډیر زیات ضرور ده شاعر په عربي کې ویښته ته وینو دا د ویښته غوندي باریک شی دی او مطالعه ته هم ډیر زیات ضرورت لري نو د شعر لپاره مطالعه ډیره زیاته ضرور ده په ادبي ناستو کې دا ډیر مهم رول لري ور سره په څنګ کې لکه تاسې مخکې ذکر وکړو زمونږ کلاسیکه دوره منځنۍ دوره ور سره په څنګ کې تر ټولو نه مهمه دا ده اوس خو لخه مرغه زمونږ ځوانان په انګلیسي باندې هم پوهېږي په اردو او عربي هم پوهېږي چې د نورې نړۍ شاعري مونږ مطالعه کوو چې هغوی په کوم لور روان دي نو بیا مونږ کولای شو چې وروسته د ډېرو مطالعې نه وروسته بیا مونږ شعر ولیکو نو زما په نظر زه یو ځلې بیا وایم چې د لیکلو په ځای ډېر لوستل پکار دي شعر لپاره لوستل دا باور څومره موجود دی په دې ځوانو زلمکو
شاعران شي ک دوی په ادبی بندارونو کې برخه اخلي یا اوس کوم شیر لیکي یا کوم درد دې ټولنې ور سره دی یا د خلکو په اړه کوم درد لري دا د خلکو باور ځان نه خو شاعران باور ګوري زمونږ مشران ته هغه څوک چې سینیئر دي لږ مخکخ دي هغوی ته دا په کار ده چې یو پل کې دي زمونږ د ځوانو ظلمکو شاعرانو لپاره او هغو ته دا انګیزه ورکړي چې شعر څه ته وایي د شعر لپاره کول څه په کار دي او شعر خپله دی چې شی دا یو هنري تګلاره ده او د هنر لپاره چې دی ډیر کار ته ضرورت دی هنرمندي نو هغه ادبی ناستو کې هغه ادبی ناستو ته چې زمونږ ځوانان زی د دې په ځای چې ډیر تشویقیږي بې ځایه کاذب تشویق زمونږ ځوانانو ته ورکول کیږي د دې په ځای دا پکار ده چې ځوانانو ته لارې ورخودل شي د شعر د مطالعې لارې ورته ورخودل شي تر څو دوی زمونږ دغه اوسنۍ معیار چې کم د شعر دی کم از کم که د نړۍ سره نه یو برابر نو دغه ګاونډیانو د اردو ادب سره د هندي ادب سره سر خو باید فارسی ادب سره دوی سر خو باید په لیول روان وي بله مننه یو څه د مظاهره شاعرۍ په نوم باندې څه لرو ډېرې بیلګې موږ د کوزي پښتونخوا شاعرانو کې په دې پیدا کړې دي چې زیاتره هنرمندان شعرونه وایي هغه پخوانۍ بیلګې هم دی چې د پتاسو یا د پکې شوې په ځینې سندرو کې یا د چرسی می جانان دی لوګې ته شمه دغسې مسایل د دوی شاعرانو اصل کې درک څه دی ټولنه کې دغه ناکردین وګوري یا د خلکو هغه ذهنیتونه وګوري د هغوی په اړه ناوړه درک لري یا بد فکر لري څه غواړي له خپل شعر نه یو ورته کول څه پکار دي د دوی سره څه شته نه دی هماغه زما ستا مخکینۍ خبره ده چې مطالعه د شعر نه نشته دی د شعر په اړه مطالعه نشته دی او د ټولنې نه درک نشته دی چې ټولنه ضرورت څه ته لري دوی ویني همدغه سیزونه ویني په دې کې چې دی دغه مظاهره په شاعري دي څوک کوي دا د مارکیټ دپاره کیږي دا د شعر لپاره نه کیږي دا د ادب لپاره نه کیږي او بیا بلکې موږ هغه ته شعر هم ویلی نه شو د شعر او د نظم ترمنځ توپیر هم همدا دی چې شعر توکي لري ځانګړی چې هغه عاطفه ده احساس دی تخیل دی تسلسل دی هغوی یوازې د مارکیټ دپاره د پیسو په خاطر باندې وګوري په دې کې بیا څو اړخونه ګرم دي چې هغه پخوا خو هغه د میوزیک سنټر والا وو هغه به ورته فرمایش ورکړ یو څو شاعران به ځان سره د شاعرانو په نوم ساتلي وو د بازار لپاره د هغه خلکو لپاره داسې وګوري چې دغه شلالې مې چرسي یا دې ته ورته زمونږ ډېر ځوانان دوی په چرسو باندې راوسل ما مخکې وویل چې شعر چې دی پښتانه په پښتنو ډېر زیات تاثیر کوي تاسو وګورئ د ملالې یو ټپه موږ ته میوند فتح کولی شي نو شعر ډېر تاثیر لري ډېر تاثیر لري نو د شعر لپاره بیا هم وایم چې زمونږ استادان زمونږ مشران ادیبان دوی به د شعر لپاره په ځانګړو میکانیزمونو باندې کار وکړي چې تر څو زمونږ ځوانان د دغه مزخره په لارو نه راشي او هنر ته راشي د کنځلو په ځای د بې ځایه خبرو په ځای هغه څه چې سړی په سبا وشرمېږي ټولنه پی وشرمېږي تاسو وګورئ همدغه شاعري یا هو یا ها یا دې ته ورته نور مسایل دا سړی په کور کې عقل نشي اورېدلی نو په ټوله کې دغه مسایل اوس د سوشل میډیا لپاره ویل کیږي بالکل هلته ډېر ویوز واخلي ویورز ډېر غواړي خو دوی په دې نه پوهېږي چې دا سبا ته د ټولنې لپاره څومره بدنامي لري دغه شخص لپاره څومره بدنامي لري او د ادب لپاره دا څومره مشکلات جوړي نو دوی وخت ډېر کم دی دغه حمزه بابا ویلي وو چا درې پوښتنه کړې وه چې به دا په شکال کې شاعران ډېرېږي ماشو غوندې که نه د ماشو دغه یې ورته ورکړې وه نو مې هغه په شکال کې بیا ورکم شي نو دوی ورکیږي ډېر کم وخت هم لري دا یو حوس په بنیاد باندې راغلي دوی د اساس په بنیاد باندې دې برخې ته نه دي راغلي مننه د روسي پښتنې په توګه کې وایم ډېر وغږېدی په دې چې خشر باید کوم دی کوم سره سره بولي کول شي په کار سره دلته په کور دننه داسي علمي بنسټ یا ډېر ادبي بهیرونه کوم څه لرو چې د شعر د خوالي لپاره نور ته توصیه پکې وشي چې شعر باید په کوم میکانیزم بولي کول شي کوم څه پکې ډېر مهم دي او څه باید ټولنې ته تي ورکړو شته بهیرونه شته ده خو هغه څه چې لازم ده چې هغه څه کار وشي هغه څه کار لبد مرغ نه کیږي په ماغه یو سټایل باندې روان دي د کلونو کلونو نه روان دي ما مخکې ذکر وکړو چې ناهلي
د وسنی معاصر شعر لپاره دا زوب دی بنړی والا کچا شعر باید نهلی ونه زیږي شعر باید هلکو ته هلی ورکی خو زمنګ تر ډیره زمنګ په شاعری کې کسوګ ډیر خلک جوړی ډیر نهلی کی هغه تمنګ خ شعر ویلای شو نو په کار دا چې د دل لپاره ډیر کاروشي د خ شعر لپاره کاروشي د شعر پاړه عام په هواه خلکو ته ورکول شي او خصوصا هغه زمنګ لوی ادیبان چې کوم دی لوی نمونه چې کوم دی دا دوی باید په دې د شعر د لیکلو لپاره چې کوم نثري کتابونه دي کره کتنې دي تنقید ډیر زیات ضرور دی نقد ضرور دی لبد مرغه زمنګ په پښتو کې نقد ډیر کم دی کشته هم دی نو یا هغه بچا چې نقد کیږي هغه د نقد دغه نه لري حوصله نه لري او هغه څوک چې نقد کوي هغه په هغه طریقه د نقد نه پوهیږي چې سره کمی وکړي نو تنقیدی غونډې ډیرې پکار دي په دې اړه اثارو لیکل پکار دي او زمونږ ځوانانو ته دا پیغام ډیر ورکول پکار دي چې کله څوک په هنر کې کار کوي نو د دې په ځای چې لیکلو کې لوستل ډیر زیات کیږي ډیر مننه ډیر زیاته مننه خوشاله اوسې مننه شهید ملال میوند چې له شاوخوا یوه لسیزې را په دې خوا په ننګرهار کې له مختلفو رسنیو سره فعالیت وکړ او اوس مهال هم له انعکاس رادیو تلویزیون سره په کار بوخته وه وړ مپان شنبه سهار مهال خپل موټر چلوونکي سره هغه مهال شهید شوه چې له کور څخه دفتر ته په لاره وه شهید ملال میوند په رسنیزه برخه کې د پام وړ خدمت وکړ او د ولس غږ یې له همدې لارې تر مسؤولو خلکو رسولې هغې په ډیری ادبي او فرهنګي ناستو کې برخه لرله او له دې برخې سره یې ځانګړې علاقه وه د شهید ملال میوند په شهادت د هیواد او نړۍ ګډو رسنیو او استازو خواشینی ښودلې او د هغه وژنې یو لوی جنایت او په رسنیو بدګزاریت کړې په نن خپرونه کې مې د ښه شاعري اوښکې امیل ملال میوند ته هغه لیکل شوی غزل لیکلومه کړې چې څو ورځې وړاندې د شهید ملال د پاکې اروا لپاره ډالې کړې وو راځئ په ګډه یې اورو ټټر دې د سرو وینو گواہی کوي ملالی ټټر دې د سرو وینو گواہی کوي ملالی دښمن بده هم سوي اسویلی کوي ملالی دې خار کې د سرو وینو سوداګر خخکار ګرځي دې خار کې د سرو وینو سوداګر خخکار ګرځي خلق بد کوي چې دلتا زندگی کوي ملالی چینی به د پښتون د بدبختیو نه وچیږي چینی به د پښتون د بدبختیو نه وچیږي منګي بخپلو غاړو کې اغزی کوي ملالی دا خلک به همداسې له قرآن نه ناخبر وي دا خلک به همداسې له قرآن نه ناخبر وي کارونه به همدغسې وحشي کوي ملالی دوزخ د مظلومانو په آهونو ښه ډکیږي دوزخ د مظلومانو په آهونو خډه کیږي په خپل دوی د خپل ځان تباهی کوي ملالی څوخ کې لسترګو نګریوان تخکت لاړی څوخ کې لسترګو نګریوان تخکت لاړی امیل بستا په غم نن شاعری کوي ملالی ټټر دې د سرو وینو گواهی کوي ملالی دښمن به دې هم سوي اسویلی کوي ملال د خبرونې ورستۍ برخې ته ورسېدو او دلته به درته زما همکار شرافت حماس په پښتو ژبه د تیریونی نوې چاپ شوي کتابونه درو پیژني د انعکاس رډیو د فرهنګي مجلې اوریدونکو سلامونه مې ومنئ دا هم د دې اونۍ نوې په پښتو ژبه تازه چاپ شوي کتابونه شاباس پرندویا ټولنې د شپږ سو شاعرانو له بیتونو کتاب برابر کړو زړه مې لتا سره د لومړی او دوهمې د پیغمبرانو نصیحتونه او وصیتونه د ژباړن کامران حجمی چاپ کړي اثر دی زړه مې لتا سره دی دا یو واړه ماشوم سلیمان سرباز ساپی په نازکو ګوتو راټول شوی کتاب دی په دې نوموړي کتاب کې د افغان بچو خونځی دی له شپیولا بابرزینه د سندرو سمندر او د آواز جادوګر کرن خان کرن تمی کمڅی او څڼې شماره دا ودی ته ورته نور تر محمد ګل منصور صاحب بیتونه شته دی زړه مې لتا سره دی د دې کتاب راټولونکي خپل کتاب داسې ډالۍ کوي ډالۍ په پښتو ادب مین مشر ضیا ارټست ته چې تلې پښتو لیکوالانو ته په خپلو هنري ګوتو
په زړه پوری پختي په ډیر مینه او حلوس جوړی کړی دی سلیمان سرباز صاحب. په دې کتاب باندې زړه مې لتا سره د کوزی پښتونخوا ډیرو شاعرانو خپل نظرونه ورکړي دي، خو د کتاب تر شا یې د محمد ګل منصور صاحب لیکل شوی الفاظ لولو. سرباز صاحب په 1968 کال د کوست میاشتې په 13مه نیټه د لوی کور افغانستان د نګرهار ولایت په جلال آباد ښار کې د برېښنا ریاست ترڅنګ په توپغونډۍ سیمه کې د حزب الله شاباز صاپی په ادبپاله کورنۍ کې زیږیدلی دی. د کله نه چې سلیمان سترګې غړولې دي، هم یې د هغې وخت نه ژوند د کتاب او شاعرانو ادیبانو سره را روان دی. همدغه وجه ده چې شعر پیژنې، شاعري پیژنې، دوهم په دې کم عمر کې بلها تجربه لري. اوس خو یې خپله هم د شعر په لیکلو پیل کړی دی. زما امید ده چې راتلونکي وخت کې خپلې ژبې ته ډیر زیات خدمت وکړي. په درنښت، محمد ګل منصور. دا انعکاس رډیو اوریدونکو، زړه مې له تا سره دی. یاد کتاب د شاباز کتاب پورلنځي لخوا د 1100 کتابونو په اندازه چاپ او بازار ته وړاندې شو، او دوهم کتاب چې د پیغمبرانو نصیحتونه او وصیتونه دي. نوموړی دا کتاب د اسلام مبارک دین او د اسلام مبارکو پیغمبرانو پر ژوند څرخېدلی دی. په دغه کتاب کې د انبیاو او د امام الانبیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د خلافت د ځلاند ستورو هغه مسند نصیحتونه او وصیتونه راټول شوي کوم چې زړونه بدلوي. د دې کتاب ترتیبونکي او راټولونکي محمد اسحاق ملتانی خوشباړنې کامران هجومی دی. نوموړی دا کتاب هیڅ چاته نه دی ډالی شوی، خو د کتاب پر لومړی مخ د لیک لړ لاندې ژباړن خپلې خبرې لیکلي، خو د وخت کمښت په اساس موږ نشو کولای چې د ژباړن خبرې ولولو. دلته د یاد کتاب څو ورکې اړو چې پر همدې کتاب کې د ډیر ناشنا نصیحت په نامه نصیحت لیکل شوی. داسې وایي: د الله جل جلاله رسول ابو هريره ته وویل، اے ابو هريره، متقی جوړ شه، ستا حساب په هغه ډله کې وشي څوک چې تر ټولو زیات عبادتونه کوي. کنایت کوونکی جوړ شه، خلق به درته تر ټولو زیات شکر کوونکی وای. څه چې ځان لپاره خوښوي هغه نورو ته هم خوښ کړه، په دې کار سره به مؤمن جوړ شي. له ګاونډیانو سره ښه سلوک کوه، مسلمان به جوړ شي. لږه خندا کوه، ځکه چې ډیره خندا زړه وژني. دا انعکاس رډیو اوریدونکو، دا او د پیغمبرانو نصیحتونه او وصیتونه. یاد دا کتاب چې د روغانیوال کتاب پورلنځي لخوا د 1100 کتابونو په اندازه چاپ شوی او بازار ته وړاندې شوی دی. تر بیا چې زه د نورو نوو کتابونو سره ستاسو چوپړ ته حاضرېږم، تر هغې مو الله مل. د انعکاس رډیو درنو اوریدونکو او د انعکاس فرهنګي مجلې خوږو مینوالو، دا واد دی اونۍ د انعکاس فرهنګي مجلې ادبي خپرونه چې ما یار محمد پردیس درته د خپل تخنیکی همکار جمیل وصال په ملتیا وړاندې کړه. تر بلې اونۍ چې بیا ساسې درانه چوپړ ته راځم، تاسې په لوی او بخون کې خدای سپارم. هر چیرې چې اوسئ، خادو آباد اوسئ.